دا حکیم آباد غیرت مند و مسلمانانو تاسو یو مبارک تقریب کے دا دیر وقتنا تشریف فرمائی یقیناً دا استاسو لپارا سعادت مندی دا کہ دا قرآن مجید پازیب دولت من مالا مال طالب علمان کہ اغیتا حافظان دا قرآن مجید بے نشی او ناظر اخوان دا قرآن مجید ورطا بے نشی دا تقریباً ولس معشومان کہ باقی کے پینزہ حافظان دی او دولس معشومانو دا الحمدنا والا والناس کو لیٹول قرآن مجید اغز ذکرہ اللہ داغین مالا مال کل دول وی الحمدللہ او سبحان اللہ او ماشاء اللہ زمانون اڑائے اڑیر لوی عظیم دولت تے قرآن مجید دا سے لوی دولت تے کہ دنیا و ما فیہا دا یو طرف دا او دا قرآن مجید یو الف بل طرف دا دا طول دنیا کے لسروشی دا قرآن مجید دا یو الف داری حیثیت کا نرسی او بیا دا قرآن مجید طالب علم اغا مارغان پا ہوا کی وزر خوری دعاگانی کئی پسولو کے دننا چنجیو کیڑے مکوڑے چورتا تاسو اردو کے وائے حشرات الارض اگر یہ طالبان ہوتا دعاگانی کئی پسندولو کی تبان میان ورطا تاسو آئے دادنی دین طالبان ہوتا دعاگانی کئی او زمون نیکل خولی اللہ کی مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ ٹھولوائی جیادی اگا برکل کلوی کہ دا ٹول دی طالب و عالم تولی دعا کئی دا زکا دعا کئی وی گیدڑا تر اگا دی بادشاہی دا چی ترکو من نور راحت ہے ملے دا دنیا تر اگا عباد دا ترکم پورے کے بدے مکہ مانے اللہ اللہ ویم کی موجود دی حدیث کے لا تقوم الساعة حتی یقالو علی الارض اللہ اللہ جلوائی اللہ اللہ یہ بذاکرینوں کے شمار سے فَاسْقُرُونِي أَذْكُرْكُمْ قرآن مجید کے اللہ پاک ہوئی تاسو ما یاد ہوئی تو تاسو یادو ندید پارا دا طول وحوش او طیور او مارغان او کبان او حشرات الارض دیتا پتا دا چی دا دنیا آبادی دا دنیا پائیداری دا دنیا دا دغشان پاتے کے دل دا اللہ دا نوم سر کڑی دا او دا اللہ نوم دا اسباب پا درجہ کی دا طالب او دا عالم سر کڑی دا اللہ نوم چرتا ہونے شی یونیورسٹی کی کنا تاسو نتا پوسکو مدرسے با کالج کی کنا با یو انسٹیٹیوٹ کی یو انگریزی یو اصلی مارن لینگویج سنٹر کی نا دقیدہ پار اللہ دا جماعتوں مقرر کری دا جماعت چدا لال مسجد مانے موصوف نے کل جماعتوں دا اللہ کو روح ہے لیکن لال صاحب دے اللہ غریب رحمت کی ماتا معلوم کرے جس بندے دے ہوتا وفات دے ہو غالباً معلومی جدا سے لال محمد عجی سے نوار سڑے مدرس جماعت جوڑائی لیکن داسی جماعت چی چلتا دا اللہ دا دین کتاب قرآن مجید کھول لے شی داغی مرتبہ پر نورو جماعتوں مانی اچھا تا ولی تی دا دی حیثیت دا یو درزگاہ کو
د دې حیثیت د دین د نشرګاه شو، د دین د فلولو او د زده کړې د هغې یو مرکز الله وګرځولو، او د چا په ذریعه یې وګرځولو؟ د یو عالم په ذریعه باندې. الله دې مولانا قاري عبدالباسط صاحب ته جزای خیر ورکړي. ټول والي چې زه خپل ژوند د دې جومات لپاره وقف کړم په دې سختو یخنۍ په عالم کې او په ګرمۍ کې د پیر سبات نه راتلل تارې بار یو ورځ به راشي، دوه ورځې به راشي، په باران کې به رانشي، په دغه کې به راشي، په شین اسمان به راشي، لیکن دې الحمدلله 12 کالو راسې دا خدمت کوي. دا معمولي خبره نه ده. ٹھیک ده چې د لپاره الله یو لوی سعادت مندي ورکړي ده. د دین کار دا الله اخلي د یو انسان نه. لکه څرنګې علما دا الله علما وارثان ګرځولي دي د انبیاو، څرنګې چې نبوت دا د الله په فضل سره ملاوي، دا په ډیرو مجاهدو په خواریانو په دغه باندې کوششونو باندې نه ملاوي. الله یصطفی من الملائکة رسلا ومن الناس. قرآن مجید کی اللہ پاک ہوئی کہ اللہ منتخب کئی رسولان، دا رسولانو انتخاب پا فرشتوں کے ملہ کرے او پا انسانانو کے دارنگی دا نبوت وراثتا وحبی دے کسبی ندے. دا برخی ازلی دی پا زور و پا سیاری ندی، دا پا زور و پا سیاری سر اصلی لگی. دا دری طرف خود غلی کی رحمت کی مولانا محمد حسین سے دا حقانی قدیم فاضلو او دا دارلوم حقانی سر دیر تعلق و برپور مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ خوشادر لو، لیکن مم سرا صداقت کو مینہ و محبت و تعلق شاہی مسجد امام و شاہی باغ کے کو اپنے خبر کے او تسلسل سره حقانی سره داغر ربط و تعلق دا آغا سلسلہ دا کہ اللہ دا دی دا نیکن چلولی دا مولانا محمد حسن صاحب دی اللہ علی کی رحمت کی عام عالم ہو. لیکن مم سر او سب داغی کتابوں قاتل دی نو مانا دا دا کہ دا رب دا دی پلی خاندان کی دا علم دا خدمت یو سلسلہ روانہ کری دا او دا سعادت مندی دا او دا اللہ پا فضل سر ملاوی. نو دم الحمدللہ پا حقانیت کی آغاز دکڑا چیو کا ایضان کو لیو نساتا دتا اللہ مقور کتا سور پر ولیو کردے لکی امام مفکارو تو امام داسم کی دیشی کی بس کی زبست تمس کئی اخفلا مخا، لیکن داس امام کی اغسطاسو دا بچو خمو کی ستاسو دی ورو تا دیری اقدارو خی حیا ننگ و ناموس و غیرت پختو شریعت و قرآن کردار تربیت داس عالم دیر قابل قدر دے قابل صدا فرین دے. نو دا تیری تا ندی کتلی یخت ندی کتلی او گرمی تا ندی کتلی کتا کوئی پا موٹر سیکل را دی نو پا موٹر سیکل را دا تا پا کلومیٹر را سے موزم پا دی یخا یخنائی کی پا دی سلا کی کہ سڑے دقبل سادر ملاس نشی رو باسرے اولاد تا پا ہوا کی روانی. خدا دا رب ذوالجلال اگا فضل نے پدمانی کی ندد اغوانی اگا دین دا پار استعمال کا خدا سے قدر کوئی یقیناً او قدر کول مکار دی کہ قدر موکون اللہ رستاسو پا نشدولو کی مہارمان پیدا کی او کبھی قدری موکا نو بیا اللہ پاک پا ناشکری مانے خلق رانی سی لئن شکرتم لازیدنکم
ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. او د دې طالبانو ته ور بشي او خبر بشي. نو زمارونو الحمدللہ دینی مدرسې دا د دارالعلوم دیوبند فیض دی، دا د دارالعلوم حقانیې د خدماتو د تسلسل نوم دی. تاسو ته الله په دې چم او په دې ګاونډ کې مدرسه درکړې د مفتي اجمل غني صاحب، الله دې جزای خیر ورکړي. د اسخر بابا او د تره الله استعمال کو او تاسو ته دلته یو بهترینه مدرسه آباده کړه. مولانا عرفان الله شاه صاحب، الله دې د ده په عمر کې برکت واچوي چې د صدیقیه آباده کړه. حقانیې کې سبق ویلی زموږ کلاس ډېرو دی مدرسه کې په حفظ کې مو دا حفظ نه بعد بیا مولانا رفیق صاحب ناست دی، الله دې ده ته هم جزای خیر ورکړي. خدا دا اللہ کا فضل مانی دا دین کار دا یو سڑی نا آگیشتے شی. دین دا دین محتاجہ ندے کہ دا مولانا عبدالحق سے پسے برا دیو دا دین خدمت پکے کہ اوئی کو زان بخشتا کر زان تا با دوام ورگی دنیا با یم خشتا شی و آخرت با یم کامیاب شی. دین دا پارا اللہ کلا دا داسے حشواتنا کار اخری کی سڑے اڑو پا وحم و گمان کے مرازی دا نمرود خلاف یو ماشی کارو کو فوجونو کارو کو دا دین کار خودے دا یو لاری دا سڑی نا مرشتے نمونگ دی پدیمانی پریت نداو چی مونگا دا جماعت جوڑ کرے دے یا مونگا پا دی جماعت کے چندہ ورکلی دا یا مونگا دی جماعت کی دا دینی کار کی گی نو مونگ پدی کے پیسہ و استعمال ہو دا پیسہ چاہ در کری دا اللہ ستاو دا ما امتحان اخری کی پدی پیسے مانے اگر ڈمان اور رباپونا و چنگو کباب او تماشی کو کنا پدی مانے دا اللہ دا دین کار کو دا امتحان دے او دا مال دا دلاس کھیلے دے قسم پا ہوئے بانے خلق کتلی دی کہ خلق کو تبے اگر زکاتونا ورکول اگر دا 2010 او دا 2012 دا سیلاب نباد خلق کو طویلار دیو روٹائی ہوتا اگر خلق کلویلوی خانان و نوابانو او دا غیب قرونو کے نوکران اگر چکم دے لاس پنامو گیڈاو اگر غیبان اس باہر ملکونو کی مزدوری کئی مجبور ہے پیو دم مانے عرص ختم نو قدیمانے مغاوے رکھے گئی دا دنیا پا جوان مانے مغاوے رکھے گئی دا دنیا جوان سنے پلی روز مانے سکے اولی جو گیا رکھو والا او قدی لارا روانی او جو ہوائی بولئی راشی پتہ مونا دا گیلی سے دا چاپا بولئی دا دشمنی او نا طرف گری او سڑے لارو دو دنیا معاریزی و فانی دا او بدی کی کم مال و مقالے دا دول ختمی دن کی دے اصل شے اگر دین دے وما هذه الحیات الدنیا الا لہو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون تقویل ای ادا نن تیر دنیا دا پاکستان نتری دا لیکن عالمان چلار سی تاسو مولانا ڈاکٹر شیر علی شاہ سے اللہ دے غلی کی رحمت کی نم مولی دے دے گا سمرا لویا جنازہ وا نسو بھائی سراج وزیر اعظم وزیر اعظم پاکستانو نا دیر ریس دا پیسو خواندو نا دا اللہ دا دین وارثو دا علماء سرخیرو دا جنازہ تاسو کتا چه تمام اکوڑے لبریدو قسم پا خودے ما تا خلق ہوئی چه مون پا پاٹک کے دا مولانا شیر علی شاہ سے دا جنازی آواز ہوئی دا ہوئی دا پوری پاٹک دا 2 کلومیٹر فاصلے لینا اوی دا سے صفا آواز راتو کی مون حیران یو سڑے دا سرگونی نا روان شو ما تا ایک عیسیٰ کولا ما تا مولانا ہمارے گھر کے قریب ایک
آدمی تھا، اس نے رات کو خواب دیکھا کہ ایک بہت بڑا عالم فوت ہو گیا ہے. وہی میں گاڑی سے گزر رہا تھا، اس نے مجھے اشارہ دیا. وہی زب گاڑی کے روانوں ماتے اشارہ رہا کرو، وہی ماں اپنی چرتا روانی، وہی یرا زفو اکوڑا خٹکتا روانی، وہی ماں اپنی وہی ادھر ایک بہت بڑے عالم دین فوت ہو گئے. وہی نام معلوم ہے کون فوت ہوئے. اسڑے لہا حقانی سر مربوط ہوا، مولانا عبدالحق، مولانا سمیع الحق اور کل پی جنی. وہی اگر ماں وہی نا سر فکر جو یار سو کو فات چھوئی بھی یہ کو پتہ نہیں ہے، لیکن میں نے رات کو خواب دیکھا ہے ایک بہت بڑے عالم دین کوڑا خٹک میں فوت ہوئے. میں اس کے جنازے میں لگا خدے بندہ نہ پی جانی نہ جان نہ پہچان. میں ادھر آگے سوئی زمدہ صاحب روان بل خواہم گاڑے میرا سٹارٹ کو او کوڑی پہ طرف ویا کوڑی تے شدت دے پاٹک تراورا سے دم تکتل میرو دے انسانانو سمندر دے کاٹے مارتا ہوا سمندر. جنازہ میں اٹھا جنازے نہ میرے اس کو جانا تپوس کو جدا سو بھی یہ تو مولانا ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب فوت ہوئے ہیں. ندا سے خلق ہم یا جنازے تنازی کہ اگر نہ جان او نہ پہچان او نور خلق کے پیجنی ہو اگر نہ پیجن تو یو سڑے ماتا دا ممندو میرا وہ شماتے ہوئی کہ زم ممندو نرا روانم دا مولانا شیر علی شاہ سے جنازے تا وہ یو وڑو کی معشوق کتا اشارہ ہو کلا سے نو اگر چرتا پدغه کے راتل دے فلائن کوچ کے وہی مونگا تا فلائن کوچ نہیں وی ایسا جنازے تا زم اکوڑی تا وہی مونگا بھی اکوڑی کی وہی ایسا ماوری دلی کی وٹا لے مفاد شیر دے وڑو کے معشوق نا بالے نا معشوق احرام کی وہی سر تا مٹاکوار کو چودا خودے بندت تو وڑو کے معشوق وی دشی پا خودے بشی پتا بشی وہی مونگا رو خیلو جنازہ ہوتا وہی جانگا واپس بوت لو آگا چوک کے چوک تا مونگا را خیلو لو دا سو دا خلقو پا ظلم آئی اللہ دیتا حکمرانی ورکڑیا دا اللہ دا دین دا غیر خدمت سے لوا دا مولانا شیر علی شاہ صاحب اللہ دی غنی کی رحمت کی دشپی مگیو نکاح تلاڑو مولانا شیر علی شاہ صاحب دفن شیو مولانا سمیع الحق صاحب وہ اللہ دی غنی کی رحمت کی ٹول وائی کی آگی مولانا بار الحق صاحب جوندے دے دیمو او زوم او یو دلکا سات روم دی پیخور تا ودونی دوشیو چی ماتا چاہ تیلیفونو کو چی دا ڈاکٹر شیر علی شاہ سے دا قبر اطہر نا زبردست خوشبوئی آروانا دا او دا دنیا کتا رونا جی کے خلق نا روان دیا گیا او لگیا جی خلق نام سر خاوری ہوئی وی اللہ جی کم خلق ناس دیا نور خاوری اچھا یو لگیا جی خلق یاران خاوری نوری نوری ہوئی حیران بھی ٹولا دنیا بلی کی یو گلتا چیتی رجوا ماں تبیا چاہوئی کہ مولانا عبدالحلیم دیر بابا جی سے اللہ جی پا عمر کے برکت واجی چیرا رو میں خلق ہوتا چی دروازے بندے کئی ہوتا خلق میں پریگ گئی سکتا خلق میں ہو صاحبت گبر خالی کی خیر دشپی یو نیمہ بجد اللہ پی خور میں واپس رالم دار اکرارم مولانا شیر علی شاہ سے مزار تا او داغه دا قبر په خوا کې چې کومه خزه وه هغه خزې باندې مې خپله ټوپۍ راکاږله هغه ټوپۍ اوس غالبا ما سره نشته هغه ټوپۍ چې ما راکاږله و هغې نه مې چې خوشبويي واغېستې الله اکبر قسم په خدای چې داسې خوشبو ما عمر کې نه ده کتلي او په خاورې مې نه ووالي یا قبر خزه کې ده تخته هغې باندې مې راکاږله بیا دا توپی دما کور کی اوین زلی شوا داغینا بابم داغینا خوشبوئی تو دا سن جمال ہم نشی در من اثر کر وگرن من ہما خاتم کے ہستم زمارو من کان للہ کان اللہ لہو تو چید اللہ شی اللہ دا غیر جا بیا تل کائنات اگا یو طرف تا اگا سڑے بل طرف تا دا الحمدللہ ما تاسو کوئی چی دین دا دی محتاج نده کی یو لوی سنے دا اغل بچے برازی یو تبریدی بری غٹ او اغبا دا دین خدمت کئی یو مجاہد بی یو اغبا دا دین خدمت کئی دا دین دا خدمت کار اللہ دا ہر جانا رشتے شی اغا دا دڑی ملی او دا پیر سباد او دا رسال پول او دا یو
دیہاتوں نے ویو سڑے راپاسی واللہ بطن لدین کارلا نو تاسو بہرحال پدی مجمع کی کرا غلی ای تاسو پدی نیت سر عدل تراشی کہ مونگا دخپلو بچون علماء جوڑا جوڑا ہوئی بے انشاءاللہ صرف دیدہ پارا نا کہ عالمان بخبری کئی عالمان بخبری کئی خود عمل کا جذبی میں بتا سو دا علماء خبری ہوئے تاسو پدی جذبی سر عدل کہ زمادہ بچے بم حافظی دی زمادہ وسیبم اغل قرآن علم سکی زمادہ بچے بم اغل زمادہ پارا دا آخرت دا درجاتو دا سرگلندی ذریعہ گردی مونگا بڑا و عالم و فاضل نسوال کو کہ مونگا دعا ہوتا حالکہ یو دعا گو خپل پور کس پیدا کرتا تاسو کہ ہر سلے دا سوچ کئی چی زمان بچے دے اگر یو زبردست اڈاکتر ہوتی وہی تا نوی اشیاء والے یو زبردست انجینئر بھی جوڑ شی یو ڈیروی لفٹین بھی جوڑ شی یو ویدہ سرکار اگر عہدیدار بھی جوڑ شی لیکن زمون کا معاشرہ کے دا سوچ سوکنے کئی چی زمان کا پور کی یو عالم ہم پکار دے گا دا سوچ کنے خلقوں او خلق کوئی چی مدرسی دیری چی میں کس نے دیری مدرسی با علا دیری ہوئی چی با ہر پور کے عالم موجود شکری ہر پور کے عالم تاسو کے سپر خاندانو لدل تناشتی کم سے کم یو شپیتا خاندان بناشتی پدی شپیتو کے تماتا شل خاندانو نو خوایا چی پاگے کے عالم شتا بیا تاسو آئی تبلیغم دیر شو بیا تاسو آئی مدرسیم دیر شوی بیا تاسو آئی چی داغی فردونم دیر شو اس کے لیے سی انقلاب تعالی راضی کہ زمون پہر کور کی یو عالم موجود ہے مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ دا مدرسہ سے کا جوڑا کری وا کہ او دا نوخار خلقو او دا حکیم آباد خلقو او دا پیر سباق خلقو چستاسو ہر کور دا یو عالم دا مزین ستاسو ہر کور کی یو حافظ موجودی لکہ دی قاری عبدالباسط سے ستاسو بچو مانی دا مقرر کری دے کہ وہ سپاری بزوے مو یو سپاری بستاسو بچے ہوئے دا رویہ خبر رکھا ہے تو جدید اپارا کوشش سر قربانی پکارا مگر دنیا مال او دولت پس منڈے ہو اول زو بیا تاسو ہر سرے ہوئی کہ ماں سرے یو موٹر دے کہ دا موٹر پر جیپ مانے بدل شی وہی کہنا وہی کیا ہوا ہے موٹر خوار کیا سر اس کا شکر دے پخواب پکلی کی یو موٹر ہو اس راشا یاری ہو سکا بیل موٹر دے لیکن دا موٹر نا خلق وہی کہ دا ڈبل ڈور شی ہو دا ڈبل ڈور نا دی اگا جیپ شی ہو دا جیپ نا دی شسی وی ایڈ گاڑی شی ہو فلان کے ہر سرے روپا دغا ترقی مانے روان دے وہ دا دنیا پا حوالی سا مونگ با علا کامیاب یو کہ زمون بچیان دشپی اگا وقتیو دکیو تحجد و تپاسی وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ قرآن مجید دعواز کہیں کہ دشپی قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ وَمِنْقُسْ مِنْهُ أَوْ قَلِيلًا أَوْ زِدْ عَلَيْهِ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا دن زمون معاشرہ کی ددی مقابلہ نشتا قدی کے مقابلہ شترے چید افلان کی زوی اگا وعدت و عثمانیت کی ہوشو وارکا زبا ددین اجت اگا چکم نے شادی حال گورم فاغی کے مسجدے لو داغا پروگرام کو تو قدی کے مقابلہ نشتا چید افلان کی سڑی بچے اگا دا دین او دا شریعت اگا 100% تابدار نے چید زمانہ بچے دیم تابدار شکر او جنت تبا سوک دیلا سوچت کئی بڑا سا دلون پڑ خیرات تے دلون پڑ خیرات تے تاسو پکر چل کے الف لام میم حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون اول اخرى دزان واقعی بیا اخرى دختار واقعی من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ مولانا اشرف علی تانوی سے اگا وہی کیو قاضی تا مقدمہ رالا کیو سڑی وعدہ کڑیو او خزی تے اگا نان نفقہ نور کولا خرچہ پختانہ ورطا خرچہ ہوئی خرچہ نور کولا نو چے قاضی تا معاملہ رالا نو خاون ورطا وہی چی ما کو صرف وعدہ کڑیو ما کو پکی دا خرچی مرچی خبر نو کڑی اگا ورطی دا نر
چې دا دې ووایي چې قبوله کړي مې دا او قبلومې نو دا پکې خپله راغله نو چې تا لا اله الا الله ووایي نو د لا اله الا الله لوازمات در باندې خپله لازم شو صرف لا اله الا الله نه ده زما رونو د هغې تقاضي به پوره کوئ او قرباني به ورکوئ خپل نفسیات به بدلوئ خپل عقاید به بدلوئ خپل اعمال به بدلوئ او د قوم او د ملک فکر به بدلوئ علما د دې لپاره لګیا دي چې خپل فکر بدل کړئ خپل د فکر زاویه بدله کړئ تاسو دین ته ترجیح ورکړئ الله به درنه اسمان نه بارانونه د خیر در باندې راووهئ نن دانې باران نه کېږي د دنیا خلکو هغه چې کوم دی نفلونه مو کړ خدایه مونږ خو زاري کوو خو قبلېږي نه نو هلکه زاري کوو خو لیکن توبه وباسو او غلط کار پرېږدو نه زمینداران هغه خپل فصلونه لا شنه وي او هغه خلک خرڅ کړي او یاران چې کوم دی مالټې لا ګل کي وي او یاران یې خرڅ کړي دا جایز دي مولانا اجمل غني صاحب قبل بدء الصلاة دا زمون په دې کلو کې خلک سودونه کوي ناروا کارونه کوي او د ښځو حق څوک نه ورکوي ورکوي که نه پښتانه ورکوي رښتیا وایي مونږ ته دا ډول ته راشي مونږ ته ما ته خور ګوته لګولې ده او تا ورته ویلي دي چې مخ به دې کفن کې نه ګورم نو ګوته یې درته وګوره ته دې ورته کور ته یوسه او بیا تا ته دې واپس درکړي هلکه یو لور ما پیدا نه کړو چې هغه وایي ما خور ته ګوته ولګوله خو بس دا ښځې رالګي او خور ته ګوتې لګوي ښځې رالګي او ورور ته ګوتې لګوي حالانکه د قرآن مجید بلا آیتونه په دې باندې دال دي چې ښځو ته خپل حق ورکوي او بیا موږ وایو چې باران نه کېږي باران به خود نه کېږي برکت نشته زما بچې زما خبره نه مني قرآن مجید صرف دا نه وایي چې ستا کور کې مړی شوی دی نه څلوېښتي وکړه او قاري عبدالباسط صاحب ته ووایي چې یو پنځلس طالبان راته راوله دیش بوزید نه ځکه چې بیا به هغوی ته مجمې ډېرې کېښودل غواړي که نه او دارالعلوم ته زړې کپړې راړي حقانیې ته یاره دا مونږ پلار پسې خیرات کړی دی هلکه ناجوړې کپړې دې څه کې ورپسې نه خیرات کې زړې کودرې راړې ګنګ ځکه چې هغې کې د بابا ټوخېدلی دی بلغم هم ترې وتي دي او دسمات هم ترې نه وتی دی ما هم ولیدل او تاسو وایئ چې دا به طالبان واچوي قسم په خدای که طالبې واچوي